بسم الله الرحمن الرحیم زه د بجول کمیونټي هغه مشرانو کشرانو ابزولو ته دل شکریا ادا کوم چا چې د بجول نه تر کشمیر او چا چې د هری پور نه تر پیښورا پینډې استانبول چرته تل مالې عزت راکو د مخیالې او ساتو مالې مینه راکو زه ټول شکریا ادا کوم زخا شکریا ادا کوم دا خلکو چا چې ز مدعو کړم زه کال کلم التلالم ما غیت خپل بیان یې کې خوند او زخا معذرت غواړم لکه دا ویډیو زه خاص ته معذرت د پاره کوم دا غچا نه زه چې چا سره ملاقات ما ونه کوم زما کوشش دا و چې زه هر یو مسافر هر روز سا کم چې د باجوړ نه بار دی بار خارونه کې مقیم دی هغه سلام شم خپل پیغام شیر کوم دا غیال ته عزت جوړ کړم نو بد قسمتۍ را هلته ونرسېدو موږ سره وخت کمې او نور مصروفیات ډېرو نو زه د هغو ټولو نه معذرت غواړم انشاءالله وعده مې ده زه به ضرور ستاسو خوانده راځم او زه د چارمنګ کمیونټي د مشرانو د مامون کمیونټي د سلارزو د اوتمنخیل د ټولو شکریا ادا کوم خاص د چارمنګ د هغه ځوانانو هغې کې بابا خان دے سنوبر خان دے شفیع اللہ دے آگے کے چھ کم دے زمونگ سرحد خان دے آگے کے دو دے مرگری دی چھ دے زمونگ سرا دو رز مسلسل ناری نوری بغیر دا خوبا نان سٹاپ منگ ورکس وکلا منگ لارو منگ ہر زیتا ہر خیر کے منگ دا باجور کمیونٹی خاص کر چھار منگ مامون دو تا طول تا منگ ورسی دو او هغه خلکو ته مونږ خپله بیانیه شیر کړه زه ځل بیا د هغه ټولو شکریا ادا کوم چا چې مونږ عزت راکو او زه معذرت غواړم د هغه چا نه چې چا زمونږ ملاقات وشو په پینډۍ کښې هم ډېر ځایونه وو زمونږ نه مېشو ډېره ملګرو سره مو وعدې وکړلې بدقسمتۍ د وجه هغې زمونږ ملاو نه شو په صلاحالدین الله پېښور کښې هم ډېر ځایونه دي په نور مردان کښې هم ملګرو سره دا وعده کړې وه په نوښار کښې مو سه کړې وه نو مونږ هغه ملګرو خواته لاندړو مونږ د هغې نه معذرت کوو او مونږ اوس دا دی د پېښور نه ووتو باجوړ ته انشاءالله سبا باجوړ کښې ر سه ملاقات کوو الیکشن را نږدې دی د هغې لپاره زمونږ اکټیویټیز روان دي او چې کوم ملګري دي هغه چې کوم ورس دی هغه انشاءالله سټارټو دا مې ر سه وعده ده زه د باجوړ قوم د هغه خلکو سه وعده کوم چا چې مینه را کړه زه به په ژوند کښې انشاءالله په ژوند کښې به زه ستاسو د باجوړ عزت غیرت ناموس ته په ناموس به انشاءالله زه چرته کمپرومایز ونه کړم زه به همیشه د باجوړ د حق خبره کوم همیشه به ستاسو د عزت خبره کوم او ستاسو په غیرت به ستاسو غیرت او ستاسو سرونو به انشاءالله زه چرته هم ښه تده کوم ډېره مهرباني.